دا څوک پروت ده دا څوک ده پورته څه څوک یې کوم یو یې پورته څه جګ څه دا څوک ده څه نه پورته کوي ما مې خورا زه په جنت کې یم څه سره وایې دا څوک ده هغه د دغه نه ډېرې اورې دي هغه د غلمان دي څه وایې سره ده څوک ده هغه د شرابو نهر ده د شیدو نهر ده د شاتو نهر ده زه ولاړ شم ما مې تنګوه ځه راچې تو زیار یې دی لاس پورته څه او دا جمال صاحب ده پورته څه جمال صاحب څه کړې ولې دې له خوبه راپورته کړم ډېر ښه ویده څه سره وایې په جنت کې دا څه سره وایې دا جبل نور ده دا د فرعون دنیا ده وروره دا اسرائیل او د ایران جنگ ده د امریکا او د ایران جنگ ده د فلسطین او د اسرائیل او جنگ ده ته څه سره وایې دا د فرعون دنیا ده دا فرعون دنیا ده نو دا د نمرود دنیا ده دا نمرود دنیا ده د امریکې او د اسرائیل او د ایران جنگ ده و د فلسطین او دغه د اسرائیل او جنگ ده و دا خو رښتیا وایي دا خو هغه دنیا دا خو جبل نور د کوټه ده وایي زه دا ګوره دا کوټه ده ما خوب لیدله ته له کومه راغلې زه له یې خوا رالمه زه الله دې خیر درکړي زه سیده خوب خو دې را خراب کړو لیکن دنیا خو ډېره ظالمه دنیا ده دا د فرعون دنیا ده اوس نو هغه دغه هغه د ښځو تعلیم یې پرېښو که نه پرېښو هغه بېلا نه یې پرېښی هغه بیا نه یې ښځې پرېښی تعلیم ته نه پرېږدي یا نو دا ښځې باید تعلیم ته پرېږدي بالکل دا ښځې خو باید تعلیم ته خبره دی ده ښځې باید تعلیم ته پرېږدي دا د نمرود دنیا ده دا د فرعون دنیا ده دا وروره د ظلم د جبر دنیا ده دا د منافقت دنیا ده دلته سړی تعلیم ونه کړي نو هغه به څنګه زندګي کوي هغه زندګي نشي کولی د نرانو تعلیم دې بند کړي مکتبونه دې ټول بند کړي پوهنتونونه دې بند کړي د نرانو ښځو ته دې وروره تعلیم ورپرېږدي ښځې دنیا خو یوه خونه ده د میړه خونه او د مور خونه و بالکل ښځه کله دنیا لري نرو ته خو ټوله دنیا خلاصه ده اوس بخاري خواته جنګ کولی سوای وروره خلک والی سوای په زور له خلکو پیسې وړلی سوای غلا کولی سوای 15,000 کیسې کولی سوای قبضې کولی سوای مځکې قبضه کولی سوای موټران غلا کولی سوای موټرسایکلان غلا کولی سوای ښځه خو شی نه سوای کولی ښځه هغه کار نشي کولی نو ښځو تعلیم ورپرېږدئ د ښځو تعلیم پرېږدي پوهنتونونه یې خلاص کړئ ډاکټرې ځینې جوړې کړئ معلمان یې ځینې جوړ کړي عالمان یې ځینې جوړې کړئ هنر ور زده کړئ کار په زده کړئ ښځې وړای سوای د پلار چاک یا نشي وړای د وروره کوړلی سوای یا دا ښځې نه خرڅېږي په پیسو ولې نه خرڅېږي پلار یې نه خرڅوي خرڅېږي ورور یې نه خرڅوي خو خرڅوي نو دا ښځې مظلومه دي که نه دي مظلومې مظلومې دي بالکل په مظلومې درو بنو یې نه ورکوي په درو بنو یې ورکوي روینیانو ته نه ورکوي ولې نه ورکوي شرابیانو ته نه ورکوي ورکړي هم دي د کینسر مریضانو ته نه ورکوي ولې نه ورکوي نو دغه ښځو باندې خو دا د موږ ظلم کوو خو دا علم نه لري دا ظلم په کوو و بالکل که دا علم زده دیني علم زده کړي عصري علم زده کړي ډاکټره شي په خبرو یې سر خلاص شي په خپلو حقوقو خبر شي چې اسلام کوم شریعت کوم حق ورکړی په هغه خبر شي بیا به پلار خرڅه کړي یا په درو بنو بیا ورکړي یا بیا یې نشي سپین ته بیا ورکړي یا رویني ته بیا ورکړي یا نو تعلیم د چا ضروري ده د نر که د ښځې د ښځې د ښځې تعلیم باید وشي و بالکل دا ښځه چې کونډه شي بیا به څه کوي دا یتیمان بیا څوک ساتي یتیم څوک ساتي یا کونډه څوک ساتي یا و دا اوس وخت خو بیخي نه نه ساتي کونډه ساتي نه یتیم ساتي نه کونډه ساتي یتیمان نسي نه شیان ولې نسو نه شیان یتیمان کاغذان نه ټولوي ولې نه چای ټولوي په سر لاس یې ښایي یا ولاکه یو اکا چا یې ساتي یا ماما یې ساتي یا یو چا هم نه دي ساتي ښځې تعلیم وکړي ډاکټره سي معلمه سي عالمه سي یو هنر زده کړي دا یتیمان به نه ساتي ساتي به یې ځان به نه ساتي ځان به هم ساتي کور کلی ولا وساتي نو زه دغه وایم چې د ښځو تعلیم پرېږدئ د نارینهو تعلیم بند کړئ نارینه چې د ګور جنګ کولی سوای خپل حق په زور له خلکو وړای سوای له پلاره خپل حق په زور وړلی سوای د ښځو تعلیم آزاد کړي د ښځو مدرسې خلاص کړي د ښځو پوهنتونونه خلاص کړي مکتبونه یې خلاص کړي هنر ورزده کړي ښځه په پښو ودروئ بیا بیا پلار نه خرڅوي بیا بیا ورور نه خرڅوي په درو بنو بیا نه ورکوي په بدیو کې بیا نه ورکوي ډاکټره به یي خپل خدمت پکې د کور خدمت پکې د کام خدمت پکې ښځه ظلم نه کوي ښځه جنګ نه کوي ښځه له مینې جوړه ده نو دا مظلومه ده پلار یې خرڅوي وروڼه یې خرڅوي ټول یې خرڅوي کاروبار پکې لکه د ګنج پسه لکه د ګنج میږ لکه غوا داسې خرڅوي خپلې ګټې پکوي خپلې ګټې پکوي پلار ځان باندې اوبادوي پلار زه د ورور خپل ځان په جوړوي ورور ځان ته کوزې پکوي ورور ځان ته ورور جایدادونه پاخي نو تعلیم د چا ضروري ده د ښځې ښځه باید تعلیم وکړي بالکل دا د فرعون دنیا ده دا د نمرود دنیا ده دا د شداد دنیا ده دا خو جنت نه ده دا دنیا دوزخ ده دلته مظلوم ژوند نه سوی کولی
دلته بې لاسو بې پښو ژوند نه سوی کولی، دلته بې علمه ژوند نه سوی کولی. ښځه خو بلکل نه سوی کولی. له ښځې سره ورور ظلم کوي، له ښځې سره پلار ظلم کوي، له ښځې سره مېړه ظلم کوي. ښځه چې ده ورور په پیسو یې خرڅوي، په درو بنو یې ورکوي، لیوني ته یې ورکوي، کونډ ته یې ورکوي، سپین ږیري ته یې ورکوي، د شوګر مریض ته یې ورکوي، د کینسر مریض ته یې ورکوي. ده یې خرڅوي لکه پسه لا بیا هم خلک په نس ساتي. ښځه څوک په نس هم نه مړوي، داسې کونډه سي بیا وروره فکر کوي، داسې کونډه سي بیا څوک نه کوي. بیا به سپین ږیري ته کښېني، اولاد نه سوی ساتلی. چې کونډه سي اولاد یې د پلار په کور وي، دا بل ځای میړه کوي. اولاد یې د خسر په کور وي، دا په کابل وي. اولاد یې وروره په کوټه کې وي. په ښځو تعلیم وکړي، د ښځو د تعلیم لارې خلاصې کوي، په نرو تعلیم بند کړي. نر بلا نه وایي، نر لاره باسي، نر ځان مړولی سوی، نر له وروره وړی سوی، له دښمن یې وړی سوی، له تربرو یې وړلی سوی، له ورور یې وړلی سوی، له پلار یې وړلی سوی. نر هر څه کولی سوی. نر له اکا حق وړلی سوی، ښځه له ورور حق نه سوی وړی، له پلار یې نه سوی وړی، له زوی یې نه سوی وړی. ښځه مظلومه ده، په ښځه تعلیم وکړئ، په نرانو یې مه کوئ. د ښځو تعلیم خلاص کړئ، د نرانو تعلیم بند کړئ. مهرباني. قربان.